ښه مهرباني جی پرهره جی ستړي مشي درته وایو مننه درمان صاحب تاسو مننه کوو چې دا ثوابۍ نه دومره لرې موږ ته کرک ته راغلي په دومره لاڼ تنګ وخت کې نو خدای مو ټول قدمونه په نیکیو بدل کړه تاسو بس موږ ته کلام ووایئ وابه وروست تاسو زه به یو غزل نه شروع وکړم ارشاد چې سترګو په لاره چې مې زړه ته راغلی څه ته راغلی سترګو په لاره چې مې زړه ته راغلی داسې ناڅاپه ژوندانه ته راغلی څه ته راغلی او د ښار نفرت نه راتنګ شوی یې که څه بلا ده ښکل یې چې ته هم دغه غره ته راغلی څه ته راغلی او د مینې حد و د ګیلې انداز یې داسې وکړو حاجت صاحب د مینې حد و د ګیلې انداز یې داسې وکړو راته کتو کې وایي څه ته راغلی څه ته راغلی او شعر دا درمان صاحب چې د چا ګیله وه چې ځواني دې په پردیسو خوړه د چا ګیله وه چې ځواني دې په پردیسو خوړه اوس چې په سپین اوربل کاله ته راغلی بیا ووایه دا شعر ډېر ښه شعر دی د چا ګیله وه چې ځواني دې په پردیسو خوړه اوس چې په سپین اوربل کاله ته راغلی څه ته راغلی او اخري شعر دی چې په زړګي سختو مخو ټکی یې د تلو چې وکړو په زړګي سختو مخو ټکی یې د تلو چې وکړو پر هره اوښ کې مې لیمه ته راغلی څه ته راغلی درمان صاحب شاجي بلبل وایي وایي زړه کې د زړه تنګ شو بهر ته لاړې چرته لاړې او ښار نه دې کډه وکړه غر ته لاړې زموږ کور د کلي دې سر کې د خوړ په غاړه ته خو د کلي هغه سر ته لاړې چرته لاړې او سکونه څه شوې د انسان در پسې زړه وچوده سپوږمۍ کې هم نه وې چې نور ته لاړې چرته لاړې ډېر ښه یاره جسب ډېر ښه او زما څه شعرونه دي داسې که نه وي صحرا ته لاړې او که غر ته لاړم صحرا ته لاړم او که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چرته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخر مجبور شوم سمندر ته لاړم دا ستا زړه لوپټه نوې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم او ما به په دې حال کې ونه پېژنې ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم او درمانه کله چې د بل شو هغه کلي ته لاړم او بیا ګودر ته ډېر ښه درمان لاله څو شعرونه دي هغې نه بعد به بیا غزل دې ته وایم چې مو کتاب اخستی نه وي د مرمیو په سر چې مو کتاب اخستی نه وي د مرمیو په سر موږ به تر هغې پورې خیږو د ژوندیو په سر جومات کې ناستې دواګانې غواړې نه قبلیږي جومات کې ناستې دواګانې غواړې نه قبلیږي ګل ته اول مزل پکار دی د ازغیو په سر جومات کې ناستې دواګانې غواړې نه قبلیږي ګل ته اول مزل پکار دی د ازغیو په سر او شعر دی چې موږ که په هر ځل د باور کوهي ته پرېوتلو موږ که په هر ځل د باور کوهي ته پرېوتلو ګونځې مو بیا هم چا ونه لیدې تندیو په سر او شعر دی چې دا خو یو مینه ده چې نه لري زوال د ژوندون دا خو یو مینه ده چې نه لري زوال د ژوندون ښایست خو اوښکو غوندې تیر شي اننګیو په سر او خیري شعر چې پر هر سپک د چاته نه ګوري څوک دی کلي کې ګودر آباد جونې مینې د منګیو په سر او غزل دی درمان لاله دا اخري یو غزل به درته ووایم چې پوی دی چې زما دپاره غلی دی خو غلی دی پوی دی زما دپاره غلی دی پوی دی چې زما دپاره غلی دی خو غلی دی او پوی دی چې زړه په ما بایللی دی خو غلی دی او زمونږ تباهۍ کې څه کردار د ده سړي هم دی زمونږ تباهۍ کې څه کردار د ده سړي هم دی دا ګوره په هر څه رسېدلی دی خو غلی دی او د سړي چې کومې لمبې بلې پښتنو ته وي د سړي چې کومې لمبې بلې پښتنو ته وي تاو د هغه اور ور رسېدلی دی خو غلی دی او د سړي چې کومې لمبې بلې پښتنو ته وي تاو د هغه اور ور رسېدلی دی خو غلی دی او ظرف مې د زړګي هم لکه ځان غوندې ساتلی ده ظرف مې د زړګي هم لکه ځان غوندې ساتلی ده ډېر مې په یارۍ کې ځورولی دی خو غلی دی او دلته په دې کلي کې یو څوک را باندې ښه لګي خط د یارانې مې ورلېږلی دی خو غلی دی
دلته په دې کلي کې یو څوک را باندې ښه لګي خط د یارانې مې ورلېږلی دی خو غلی دی او مقطع دی چې زار شمه پر هر نه چې زما سترګو خاطر کوي ما په سر تمام کلي رټلی دی خو غلی دی ډېره مهرباني جج صاحب او درمان